بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پروګرامینګ فنډامنټل سٹارټ کړو. پروګرامینګ فنډامنټل کې مختلف قسم چې کوم کنسپټ یا مونږ وکتل. اوس چې کوم ریسنټ کوم کنسپټ مونږ ډیفاین کوو، نو مونږ سره یو یوزر ډیفاین ډیټا سټرکچر دی چې نامه سټرکچر ده. نو یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ یا یوزر ډیفاین ډیټا سټرکچر اول په اگزامپل باندې ایکسپلین کوو، بیا پروګرامینګ اگزامپل ورکوو. فار اگزامپل مونږ سره چې یو سټوډنټ دی چې هغه ایکس وای زیډ څه نوم دی، دغه څه انفارمیشن مونږ غواړو چې د سټوډنټ ریلیټډ دي. مطلب دا چې مونږ سره هیټروجینیس ډیټا په یو سنگل سټوډنټ کې انټیټي مونږ سره یو سټوډنټ دی چې په هغه کې رول نمبر د دغه مارکس د دغه ایوریج د دغه ګریډ د څلور قسمه انفارمیشن د سنگل انټیټي وذ ډیفرنٹ ټایپس که ډیفرنٹ ټایپ کې مونږ وکړو. نو دلته زه تاسو ته ایکسپلین کم. نو دلته مونږ سره چې کوم رول نمبر دی، رول نمبر کې پاسبل ده چې انټیجر ټایپ ډیټا وي. په مارکس کې که مونږ وګورو نو په مارکس کې پاسبل ده چې مونږ سره انټیجر ټایپ ډیټا وي. په ایوریج کې مونږ سره ممکن دی چې فلوټ ټایپ یا مونږ سره ډبل ټایپ ډیټا وي. دلته په ګریډ کې مونږ سره په دغه کې به مونږ سره کریکټر ټایپ ډیټا وي. نو اوس که وکسې دلته دا درې قسمه چې کومې مونږ سره بلټن ډیټا ټایپ دي، دا په یو سنگل ویریبل کې چې هغه مونږ ورته انټیټي ویلی شو، په یو ویریبل کې په یو سټوډنټ کې مونږ سره دا شی دا سنگل انکپسولیټ شوي دي. نو اوس که مونږ وغواړو چې مونږ د دغه دپاره یو داسې ډیټا ټایپ جوړ کړو. ګوره اول خو دا چې که مثال په طور زه وغواړم چې زه انفارمیشن څه شی کم، زه دا پروسس کم کوم انفارمیشن د دغه واجد والا یا مطلب د دغه سټوډنټ والا. نو د دغه سټوډنټ د دغه انفارمیشن د مینیپولیشن دپاره یا د سټوریج دپاره ما سره څلور د سنگل سټوډنټ دپاره څلور ډیفرنٹ ویریبل ریکوارډ دي چې زه دا ډیکلیئر کم. اوس که مثال په طور باندې ما سره د سټوډنټ نمبر تعداد زیات وي، لیټس چې دا تعداد ما سره څومره یې، لیټس چې دلته ما ولیکلو چې ټوټل نمبر اف سټوډنټ ما سره څومره یي، دا 50 دي. نو چې 50 او د هر سټوډنټ ته ما سره ریکوارډ څومره یي، 4 نمبر اف ډیفرنٹ ډیټا ټایپ ډیکلریشن دا ریکوارډ دی. نو دا به ما سره څه شي 550 ملټیپلای بای 4. نو دغه نه مونږ سره تقریبا 200 صرف ډیکلریشن مونږ سره 200 ویریبل ډیکلریشن به مونږ کو. نو که تاسو خیال وکړو د 200 ویریبل ډیکلریشن دا چې کله 50 سټوډنټ وي، که 50 نه زیات شول یا د نمبر اف انفارمیشن تاسو زیات کړل، نو دا به څه شی کېږي، دا به مطلب یو انتهایی ګران کار شي. صرف ډیکلریشن نه بعد بیا موږ سره مختلف قسم ایرر پاسبل دي چې تاسو سره په پروګرام کې راشي. لاجیکل ایرر، سینټیکس ایرر، سیمینټک ایرر، ډیکلریشن ایرر. نو کله هم چې دا ایرر راشي، نو چې کله موږ سره د پروګرام سایز یا نمبر اف کوډ اف لاین چې دا انکریز کیږي، نو موږ سره اتوماتیکلی د پروګرام کمپلیکسیټي زیاتیږي. مطلب دا چې په دغه کې ټربل شوټینګ کړل بیا ګران شي. نو دغه لپاره موږ سره یو کنسپټ راغی چې ته موږ څه یو که موږ وغواړو چې د سټوډنټ ایکس وای زیډ چې هر سټوډنټ وي دغه د ټول انفارمیشن زه وغواړم، نو زه څه شی کړی شم، د دغه لپاره یو ډیفرنٹ یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ جوړولی شم. او د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ چې زه به وله نامه څه شی ورکړم، سټوډنټ. د سټوډنټ په نامه باندې ما سره ډیټا بلټین ډیټا ټایپ نشته، زه به یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ جوړ کړم. دا یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دا به د کوم یو ټایپ وي، دا به د سټرکچر وي. اوس دا څرنګه جوړیږي، بیا یوز کیږي څرنګه، یا په دغه کې چې کوم مطلب یې موږ سره شارټ کمینګ دي په یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ په کلاس او په آبجیکټ او په سټرکچر کې څه ډیفرنٹ دی. نو اب هم ورسره ایکسپلین کو. راځئ چې پروګرامینګ اگزامپل لاړ شو. په هغه باندې دا په خپل چې کوم موږ سره د کوم سیناریو د اگزامپل 1 دی چې دا موږ ډیمونسټریټ کو. زه به دلته راشم، دلته به څه وکړم، د هیډر فایل به زه د ځنه کاپي کړم، دلته به یې پیسټ کړم چې شي دپاره ځکه چې دا ما سره په هر پروګرام کې ریکوایرډ دي. نو یغه دپاره ما دلته ولیکلو، دلته به زه مین فنکشن ولیکم او دلته به څه وکړم، دلته به ولیکم وایډ او په دغه کې دننه به زه ډیکلریشن وکړم د سټوډنټ ایس ټي ډي. اوس دلته کوېسچن دا پیداویږي چې آیا د سټوډنټ ایس ټي ډي موږ سره شته نشته. چې نشته نو زه به دا شی کم، دا به زه کریټ کم، دا به په خپله جوړ کم د یوزر ډیفاین. نو دا نه اول به زه دلته ولیکم یو کی ورډ دی موږ سره سټرکټ چې دا یوز کیږي د څه شي دپاره، د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ د سټرکچر دپاره. اوس زه کوم یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ جوړوم، زه جوړوم سټرکچر. نو ما ولیکلو سټوډنټ. اوس په د سټوډنټ ډیټا ټایپ کې به ما سره کوم قسم ډیټا زه غواړم د سټوډنټ چې زه یې سټور کړم. اولنی زه غواړم چې ما سره څه شی راشي، رول نمبر د پکې سیو شي. دغه نه پاسې زه څه شی غواړم، زه یې مارکس غواړم. دغه نه بعد زه څه شی غواړم، زه د ایوریج غواړم. دلته به زه څه شی وکړم، د ډیکلریشن به وکړم.
دغه نه پاس زه کریکټر او دا سره سره چې ګریډ غواړم. دا ما چې وکړلو دا ما یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ډیکلریشن وکړلو. یو یوزر ډیفاینډ چې کوم موږ سره سکیچ وي موږ یو سکیچ جوړ کړلو. اوس د دغه یوزر ډیفاینډ چې کوم دا سکیچ دی دا کوم میپ دی د دغه چې موږ کله امپلیمنټیشن کو نو امپلیمنټیشن دپاره به موږ څه ولیکو چې دغه یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ سل نوم موږ لیکلی دلته نوم وله څه ورکړی سټوډنټ. دا سټوډنټ په ولیکو دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم ایس ټي ډي. ایس ټي ډي د موږ سره لیټس ایکس واي زیډ یو نیم دی د سټوډنټ والا چې هر څه نیم وي مینینګفل نیم هم تاسو ورکولی شو. ما جنرلایز ولیکلو ایس ټي ډي. په دغه ډیکلریشن باندې څه وشولو موږ سره ایگزیکټلی اوندا سیم چې کوم دلته دا سټرکچر دی دا دغه ځای نه واخله تر دغه ځای پورې دا سټرکچر جوړ شو. دا موږ سره خانې جوړې شوې په هره خانه کې موږ سره څه وشولو موږ سره رول نمبر راغلو مارکس راغلو ایوریج راغلو ګریډ راغلو. په رول نمبر کې دا کیپیبلیټي ده او دا څه شی دا موږ سره ایلیمنټ دي څه شي ولا مطلب که موږ وکړو دا ټول د دغه نه لاندې راغلي مطلب رول نمبر ریپرزینټ کوي سټوډنټ مارکس ریپرزینټ کوي سټوډنټس ایوریج ریپرزینټ کوي سټوډنټ او ګریډ ریپرزینټ کوي موږ سره څه دا یو سټوډنټ. دغه به اوس موږ دوه قسمه انیشلایزیشن کړی شو. اول دا چې دلته موږ سره راغلو ایس ټي ډي. ایس ټي ډي څه هغه سټوډنټ ته چې کوم موږ دلته نیم ورکړی دلته ما نیم څه ورکړی فار ایگزامپل په دغه ځای کې ولا ما نیم واجد ورکړی نو دا په واجد کې دننه موږ سره څه شی دی یو رول نمبر په نامه باندې یو ویریبل پکې جوړ شو چې دا په دغه کې سټور کېدی شي. دغه نه علاوه په دغه ایس ټي ډي چې هلته ولا ما نوم واجد ورکړی په دغه کې ما سره څه شی راغلو مارکس راغلو. دغه نه علاوه په دغه ایس ټي ډي کې ما سره ایوریج جوړ شولو او دغه نه علاوه په دغه ایس ټي ډي مطلب په دغه سټوډنټ کې ما سره دننه څه شولو. ګوره سیمپل خبره ده چې کله زه وغواړم چې زه دا اکسس کم زه دا ډایرکټ نشم اکسس کولی بلکې زه به د څه شي په ترو باندې راسم د دغه ویریبل په نیم په ترو به راسم. پروګرام کې ولا ما څه نامه ورکړې ایس ټي ډي مې ورکړې دلته مې ایس ټي ډي کړلو. فار ایگزامپل چې زه غواړم چې زه په د رول نمبر کې نیم واچوم رول نمبر واچوم نو زه به څه ولیکم ایس ټي ډي ډاټ رول نمبر. نو دا به په کوم میموري لوکیشن کې اچول شي په هغه میموري لوکیشن کې چې په سټوډنټ کې په کوم باندې لیبل رول نمبر لګېدلی نو به دلته سیو شي دلته به نه سیو کېږي دلته به نه سیو کېږي. که ما ولیکلو چې ایس ټي ډي ډاټ ګریډ نو په دا اولنو دریو کې به نه سیو کېږي دا به په ګریډ کې سیو کېږي. اوس دا زه سټیټیکلی انیشلایز کولی شم ډاینامیکلی انیشلایز کولی شم. په اول کې به زه سټیټیکلی تاسو ته وښیم فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو ایس ټي ډي تاسو کتی شو دلته ما سره څه شول په پاپ اپ باندې دا څلور وړه چې کوم ایلیمنټ دي دا ایلیمنټ راغلل ما څه وکړو په دغه رول نمبر باندې مې کلیک وکړلو دلته رول نمبر راغلو دغه ته زه د رول نمبر اساین کم رول نمبر مې ورته اساین کړلو. دغه نه بعد مې بیا ولیکلو ایس ټي ډي ډاټ ما سره بیا دا ټول راغلل. اوس په دغه نه بعد زه څه زه د مارکس انیشلایز کم نو زه به مارکس باندې کلیک وکړم مارکس به زه دلته ولیکم لیټس چې ما دلته ولیکلو مارکس مې انیشلایز کړل. دغه نه بعد به زه ولیکم ایس ټي ډي ډاټ ما سره څه شی ای وي جي ایوریج مې ولیکلو دلته مې ولیکلو فار ایگزامپل 79 دی ما سره ایوریج دی. دغه نه بعد به زه څه ولیکم ایس ټي ډي ډاټ دغه نه بعد ما سره څه دی ګریډ دی که نه نو زه به ګریډ ولیکم ایکول ټو دا کې کریکټر ټایپ دی نو په کریکټر موږ په سنګل کوډ کې لیکو. دلته ما څه وکړلو ما دغه دریو څلورو واړو چې کوم موږ سره د سټوډنټ ایلیمنټس دي یا د سټوډنټ ممبرز دي رول نمبر مارکس ایوریج ګریډ دا ما سټیټیکلی انیشلایز کړو. اوس دا ما سره څه دا ما سره سټیټیک انیشلایزیشن سټیټیک انیشلایزیشن د څه شي سټیټیک انیشلایزیشن دی دا سټیټیک انیشلایزیشن دی د ډیټا ممبر چې کومې موږ سره د څه شي ډیټا ممبر دی د سټرکچر ډیټا ممبر د کوم سټرکچر ډیټا ممبر د سټوډنټ چې کوم موږ جوړ کړی دی د هغه سټوډنټ سټرکچر ډیټا ممبر دی. انیشلایزیشن یې وشو اوس یې زه ګورم چې آیا دی ما سره رښتیا په دغه ډیټا ممبر کې دا ډیټا واچل شوه که وانه چل شوه. دلته به زه ولیکم یو جنرلایز میسیج به ورکړم سټوډنټ ډیټیلز سټوډنټ ډیټیل دغه نه پاس به زه بیک سلیش ان یا زه ای این ډي ایل هم لیکلی شم بیک سلیش ان هم لیکلی شم دا موږ سره اسکیپ سیکوینس دی. دغه نه پاس به زه ولیکم سی اوټ او دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم رول نمبر لږ سپیس په پسې ورکړم او دلته به څه ولیکم ایس ټي ډي ډاټ ما سره څه شی رول نمبر دا شولو. دغه نه پاس به ولیکم ای این ډي ایل مطلب دا چې نیو لاین له لاړ شه. زه به بیا ولیکم سی اوټ نه بعد به زه څه ولیکم زه به ولیکم مارکس مو ولیکلو مارکس نه بعد به زه څه وکړم دلته به ولیکم ایس ټي ډي ډاټ مارکس نو دلته به ما سره مارکس راشي ای این ډي ایل. دغه نه پاس به ولیکم سی اوټ نه بعد به زه دلته څه وکړم دلته به په ډبل کوډ کې ولیکم موږ سره مارچ نه بعد څه ایوریج د دغه ایوریج څومره راغلی ایوریج چې موږ څومره انټر کړی
دلته به زه راشم زه به څه ولیکم زه به ولیکم std.average مطلب ویلیو راواخله د یو ویریبل نه هغه ویریبل یې موږ سره په کوم ځای کې دی په سټوډنټ ډیټا سټرکچر کې دی په سټوډنټ ډیټا سټرکچر کې په یو سپیسیفیک لوکیشن دی چې په باندې ما لیبل ای وی جی لګالی دغه نه بعد سی اوټ او سی اوټ نه بعد به زه څه ولیکم زه به دلته ولیکم ګریډ او ګریډ نه بعد به دلته څه وکم دلته به ولیکم std. ما سره څه ګریډ شولو انټر به کم او دلته به ولیکم ENDL دا پروګرام کمپلیټ شو دلته به زه ولیکم get ch د شي لپاره چې ریزلټ ما سره ډسپلی ودرېږي او په END او ریټرن ما څه کړو زیرو کړلو څله ځکه چې ما سره دلته په مین فنکشن کې چې کوم ما لیکلی INT نو INT دا موږ سره دغه فنکشن ریټرن ټایپ دی زه به دا سیو کم دغه له به زه نامه ورکم فار ایگزامپل structure انډرسکور دلته ما سره دا څه دی سټوډنټ دی که نه سټوډنټ 01 دا به زه سیو کم سیو مې کړلو سیو نه بعد به زه دلته راشم دا به زه کمپایل کم کمپایل مې کړلو کمپایلیشن کې که کوم ځای کې څه ایرر راغلی ښه دلته ما څه کړی علم نه یې لیکلی صرف مې END لیکلی نو دا یې ایرر ډیټیک کړلو کمپایل مې کړلو په کمپایلیشن کې که څه ایرر وي نو ایرر لږه څنګه پکې راغلی او آی وخلو اوس نشته نو دی ما سره ایگزیکیوټیبل کوډ ته کنورټ شو دا به زه څه کم دا به زه رن کم چې رن مې کړو نو تاسو کتای شو ډیټیل اف سټوډنټ رول نمبر یې ما سره څه شی 2608 مارکس څه شی 759 ایوریج څومره 79 او ګریډ یې څه A نو تاسو کتای شو چې دلته ما سره ایگزیکټلی هماغه ډیټا راغله چې کومه موږ سټیټیکلی په رول نمبر کې په مارکس کې په ایوریج کې او په ګریډ کې اچالي هوپفولي چې تاسو ته به اوس دا کلیر شوی کلیر شولو